बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। राजू बिया माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट नन जबूं दर्स एक्सेल अकाउंटिंग के इनकम स्टेटमेंट है, सही है? राजू देखिए नजर शुरू को इनकम स्टेटमेंट की शेरी जब डबल नोट शेरी देखिए कम अकाउंट में दी सरकार दालों की संभालो देखिए टूल डाला गया इनकम स्टेटमेंट which is also known as the profit and loss statement. Data PL statement amway. PL mana profit and loss statement. Kache de tware chapal business profit malum ke aw loss malum ke. Sahi na? Da mung the income statement through mana kawalish. Ya wade reports the company financial performance. In term of net profit or loss, which is what you to your chart of Guzarish work. She doesn't mean the company the performance Sangare. Like a passas the profit or loss, she did profit a credit, luck profit a credit. Loss case to Dizia, company loss case. Say, Yomushahas work. There are no say Samalo, income statement Samalo. Push for her money. Kachin to your company. नेट प्रॉफिट और नेट लॉस स्टेटमेंट मालूम हो वाले रिपोर्ट मालूम हो वाले दिन करूंगा इनकम स्टेटमेंट इस्तेमाल बला खबर ना रची इनकम स्टेटमेंट के मुंह से ना मखी में तो रही दोष है यो मुंह से एक्सपेंसिव इनकम ने बल मुंह से ना एक्सपेंसिव के इनकम स्टेटमेंट में तो दान मशीन हो समराइज खुलासा होगा सी बरा इनकम स्टेटमेंट समराइज द रेवेन्यू एंड एक्सपेंस generated by the company over the entire reporting period. The income statement of the channel summarize over here. Your revenue level expense to begin. Revenues, yani income. Which way? Expense way. Expense to begin. Chirta na so pahitana ki chi income statement ki mung sana so element di. Tabo ta chalo ra income statement ki mung sana do asasi element di. Your income ya revenue level ke apal mung sana expense to begin. Income statement is composed of the following two elements: income and expense. Income khupay ke tool aida tool ki sales revenue, dividend income amdaso. Our expense khupay ke any type of expense like salaries, wages, depreciation, rental charges. The tool which is kiraji the expense kiraji. Sangamunga kawale shu. इनकम स्टेटमेंट के नेट प्रॉफिट खुल मालूम सही है नेट प्रॉफिट जो मालूम है हमेशा वक्त से चलती है नखपल इनकम नबा सही है एक्सपेंस की मानफी वही की मुंड छे पाती नेट प्रॉफिट या लॉस मान पाती संग अपीग मुंगा जिदा नेट प्रॉफिट दे होता संग अपीग ना नेट लॉस दे कछे जमुंगा आधा मानफी ना हो सही है मुंगा नेट प्रॉफिट लॉस रहा अब कच्चे जमुन आदत में फ्यू मुंगा नेट लॉस लास लास रहा होता है लॉस मतलब तावान अब प्रॉफिट मतलब घटा दा अगर जो इनकम स्टेटमेंट मुकम्मल आ फ्रेमवर्क पे संगना कार की मुंगा और इस इनकम स्टेटमेंट बने कार को जो चीज़ बासास मुंगा कार को अवल कम कंट्राजी बैंक कंट्राजी आखिर उस तरह कंट्राजी सी अवल टू नंबर असर के जमुंग इनकम या रेवेन्यू या सेल्स रसी खबर पूछ में छे रसी रेवेन्यूज या सेल्स सही शब्द सुम्र आय मुंगला सरवर सेल्स खरीद तल्ला एक कंपनी ने जोड़ रखा सही ना ये वो लोगों पे खरीदारी दोगा आगे फरोशात दोगे शयान ने खास को ये वो लोगों पे पूछ में अगर ना रुस्त लोगों का मनफी को चीजें मनफी को cost of goods sold या COGS COGS मतलब cost of goods sold cost of goods sold से दबे ता सूर पैसे आना उसकी खरीदारी चला करेगा यो फरोशात यो खरीदारी दा मोबाइल मावा अस्त को 500 रुपए बंदे खर्च में को 100 रुपए बंदे दा कम चीज में खर्च को देते हुए की गिरी भी नहीं या सेल्स और चिकन व्यवस्थित होगा कम कीमत दागत होगी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड
پوش وی نو د سلس نه بیا ز اخر مخبل سی او جی اس من کوم خاصه ورته سول من کوم پسو می خاص کړه پسو می خاص کړه پسو می خاص کړه دنه دا سو می چې خاص دا مې سی کوم صحیح ده دا چې کمی کوم چې شي چې مونته لاس تر ازيغه ته ګراس پروفیت کاسته او ګوتول فقط دې نوې چې کاسته یې کار بیا ما یو قلم یو کمپیوټر واغسته صحیح شو په څو کې واغسته 500 روپے باندې هغه 500 روپے د سوي کاسته ګوتول صحیح شو خو شو اوس چې تا واغسته پر دې ته کار خاص مې ته پوس 200 روپے باندې هغه ته کیږي د ویني بیا سیلز نو په چې ته غواړې خپل ګټه معلومه کړې 100 روپے ګټه دې کړې ده نو په څو چې خرڅ کړې هغه نه تخپل ده چې په څو دا سره مونږ کې کنه مونږ کې همدا څه دي کنه دې اچھی شي چې لاس سره دې ته ګراس پروفیت یعنی ویني نت ویني خو شوې ګراس مطلب خام یعنی دا هغه ګټه ده هغه فائدہ ده چې دې نور مسنور مصارفات مشترې امې ته کوم کړی نه دي کې دې چې دې ته ما یو پوخه غسې 500 روپے باندې صحیح امیت کم کرے نے نوشان تے کم کرے صحیح صحیح شو دین بیا من گم من فیکو چی شے من فیکو سیلنگ ایکسپنسز جنرل ایکسپنسز اینڈ ایڈمنسٹریشن ایکسپنسز گورا ایس جی این اے دات من فیکو سیلنگ ایکسپنسز تو لگی دیکھ من سرا ویجز رازی سیلریز رازی خبر پوچھ وی جنرل ایکسپنسز عام واڑو اور مصارف administration expenses چې دا د اداري مصارفات راځي پوښ مه خبر کړئ ان ریونیو سیل نه مکاس او ګل سول من فټر بیا مکرا افرین او دا به موږ شو چې شمګا administration expenses general expenses social او selling expenses پوښ مه خبر باندې selling expense मतलब बोझ है selling expense के मुझसे सोचना है जी sales department ने भी टोल मसाले फाड़ रहे हैं ये department जिसके हम sales के सही ना नगर टोल मसाले फाड़ रहे हैं कहाँ का salary कहाँ का wage सी सही शुरू का administration salary नगर सोचिए सही ना पर selling expense क्या का माशाल्लाह चुला हम शुरू general expense होता है तो माशाल्लाह और administration expense इधर ही मसाले फाड़ रहे हैं सही ना همیشه ما تا تول چه اکسپینس مو بکنم و بوده خواب مو گراس پرافیت نمیه رو سمو سکو دا سیلنگ اکسپینس هم کم کم و سیلنگ اکسپینس جنرل اکسپینس و ادمنستریشن اکسپینس دا تول مو کم و بیا چه چشه مو ترازی اغا توی ارنینگ بیفور انترست گتا اغا گتا چه داغا نمو دا سود کم کرده اینه انترست هم کم کرده اینه خبر پوش بگی تکس هم کم کرده اینه دپریسیشن هم کم کرده اینه خبر پوښ وی ډیپریسیشن استهلاک ته وایي دا موږ به وایو خیر دا یو موټر نظر دی پلس روپیه دا بسته دی یو کال با چې دا یو کال استعمال کی دغه په قیمت کې 500 روپیه یا مثلا یو فیصد پیسې ته ملي کې قیمت دی ځکه هغه د مصرفې کړو لاس کال با 200 روپیه کم شي د دې ډول کې ډیپریسیشن پوښ وی دا به موږ وی نو ګوره د سیلینګ ایکسپنس نه چې موږ چی شي دا او به ګراس پروفیت میچ موږ سیلینګ ایکسپنس او جنرال ایکسپنس او سیشن ایکسپنس کوم کو هغه نو څه موږ راځي ای بی ٹی ڈی اے ارننګ بیفور انټرست ټیکس ډیپریسیشن اینڈ امورټایزیشن دا به ټول موږ وایو دا د ایزاګل او بیا هغه نو څه موږ ای ٹی ڈی اے کوم خبر پوشی آئی ٹی ڈی ایچ تو کی انٹرسٹ ٹیکس ڈیپریسیشن اینڈ امورٹائزیشن پوش خبر والے دا چی تے کم کو چی شی چلا سرا جہ تو کی گی نیٹ پروفٹ یا نیٹ انکم خالص اگر تزم دا بے خیر گورا اول من اخبل چی کو سیلز کو یا ریونیو یوز ہے اگر څو روپے موږ فروشات کړې دي هغه نن موږ وروسته کاسټ اپ ورسول څه کو کمې کړو چې چې لا ستر دي هغه ټول کې نه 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 ګلاس پروفیت خام کې نه خبره کوي چې دا څنګه چې موږ سیلنګ ایکسپنس سو جنرال ایکسپنس او ایڈمنسټریشن ایکسپنس دا کوو چې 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 موږ راځي لا ستر دي هغه ټول کې پروفیت صحیح شو بیفور انټرست بیفور ټیکس
before depreciation or before amortization. Then the values come on the interest per come out, tax come out, the case of depreciation, the shank come out, she should tell us the result of key net profit, yeah, net income. Cover question is Khalis. The net income, Khalis. Got on so people in it. Khalis is the most issue. Say short net profit side as push with the values car go on with us. No, sir, the selling expense within the public which push selling expense in such here as he. Wages as in salaries as in more administration salaries as in put breaks selling expense as in. Sangada income statement kaki. The income statement is also known as the profit and loss ya P&L statement dama in the provide. Saishwa, yadatul ki statement of earnings, yadatul ki statement of operation or statement of income. It comes statement so moon ego raha. P&L statements. Statement of earnings, statement of operations, Saishwa, or statement of income. Sangada kaki ka sangki. The basic equation on which an income statement is based is matatawichi. Income statement kimunsiko, the income na, expense ko, kamuka, chichimutala salajalasali, net income. The sales na musako, ya revenue na, ya income na musako, expense manito. अगर चलने की कोशिश चला सकते हैं लोग अगर तुम्हें नेट इनकम सही शो लगा लगता हो सुबह तासा 200 रुपए की सेल्स हो गया सही शो चौके जैसे लोग कंप्यूटर जैसे लोग 200 रुपए लगा सकते हैं दिन खो बता अगर 100 बीच बता अगर स्टाफ मन पे कहते करो 10 रुपए जागा सकते हो 200 लगा सकते हो तो 200 में से 10 रुपए कम है कि से चला सकते हैं अगर तो लिखी नेट इनकम कोई भी खबर बने दस और सिंपल यो मिसाल और कर दे मुंसर इनकम दो नशे आ दी बगे वो ले जो मुंसर टोटल इनकम दे बगे और दैट टोटल एक्सपेंसेस मुं रेंट टू पेरोल शी यूटिलिटीज एक्सपेंस टू ऑफिस सप्लाई शो टोटल दस और बीस हजार दस और वो सर बीस टोटल एक्सपेंस नो चीज़ इनकम ना सर द एक्सपेंस कम कम दो वो ले जो पे नचे देर ले जो वो सर बीकर दर इस और इस और पे मात बात की ये दस शेष जो ना नेट इनकम Session profit या घटा या net income दस दस बोर मिसाल कर कर रहे अल्फा मिसाल तो मिसाल कर रहे दायो कंपनी का सही शो नो जा द 2015 का द खिल में आते द दिसंबर 31 अगर ए इनकम स्टेटमेंट दे तो लखबल सेल्स निकली गई रिवेन्यूज निकली मर्चेंडाइज सेल शुरू करके म्यूजिक लेसन्स इनकम शुरू करके सही शो टोटल रिवेन्यूज वो भी जरा तस्वीर पेश कर Then a total of expense coming, cost of goods sold should be, depreciation should be, wages should be, or they am selling expense, I am moving administration expense, I am general expense. Some examples. That also go wrong. Income statement for company XYZ. That day the was a business. The December 31. Say sure. Our total sales rise. Our total revenue. You lakh rupee. Say sure. The total income. Income you share. Say sure. यो प्रॉफिट ही यो इनकम दे प्रॉफिट घट तो लगी इनकम आय तो लगी इनकम अच्छा है आओ आय दी तो लगी इतना सो बिची है खास करी सो पैसे पर आ गई आओ प्रॉफिट ही तो लगी इतना सो पे घट कर लगी नौ सौ पर आवर के मुझे वो लिखो टोटल रिवेन्यू मिली या सेल्स मिली या इनकम मिली यो शेयर ये वाला प्रॉफिट ये वाला रुपए की ब्याह मुंगा तकरीबन 600 रुपए मुंगा खरीदारी करेगा सेल्स मुंगा अगर वो बकाये कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड मुंगा द परचेज में हुई परचेज चिमंग कम बसुर भी सामान आ रहा है दात्री मनफिको चिमनफिको चीज़ ला सर जी ग्रॉस प्रॉफिट ला सर जी बोल द काउंस की चीज़ ची दामिशक मनफिकी है पूछो
نو یو لک روپۍ نه چې شل زره لاړ شي څو پاتې کېږي اتیا زره. هغه نه وروسته موږ سره آپریټنګ ایکسپینس دی. آپریټنګ ایکسپینس کې موږ سره چی راځي؟ جنرل ایکسپینس راځي، سیلنګ ایکسپینس راځي، ایڈمنسٹریشن ایکسپینس راځي. دلته خو لیکلي دي آپریټنګ ایکسپینس کې موږ سره سیلنګ ایکسپینس دی، ایڈمنسٹریشن ایکسپینس دی او جنرل ایکسپینس دی. دا چې موږ فکر کوو دغه سیلري د پکې رینټ شو پکې یوټیلیټیز ایکسپینس شو پکې دا دا مثلا دا برق بل شو پکې او دا نو شو د مو بل شو پکې بوش په خبر باندې دته یوټیلیټیز ایکسپینس شو ور اس نه خبر باندې او ډیپریسیشن شو دا ټول د دغه لیکل ټوټل اپریټینګ ایکسپینس دا ټول جمع صحیح شو. اپریټینګ ایکسپینس مطلب مصارف عملیاتي عملیاتي مصارف دا روزمره چې دا واخله دا راوړه کیرا ورکو د څه کوس دا ټول پدې اپریټینګ ایکسپینس کې راځي. ټول څو پیسې دې زرو پیسې دې کنه دې زرو پیسې دا ټول دې ټول جمع کړې دې زرو پیسې اتیا زرو پیسې نشي دې زرو پیسې لاړ شي سو پات کې 15000 ګور دا کاوس کې ځکه کم کمې کړې ده. نو 15000 روپۍ زموږ سره چی شو اپریټینګ پروفټ شو پکې یادې ټول کې دته خبر پوښ شو دسه مو ټول شي کې مثلا انکم یا پروفټ بیفور انټرست ان ټاکس دلته کولی لیکلی دی ای بی آی ٹی. ای بی آی ٹی سمان ارننګ بیفور انټرست ان ټاکس ای معنا ارننګ یعنی پروفټ یا انکم بی بی معنا بیفور آی معنا انټرست ٹی معنا ټاکس یعنی دې موږ نه ټاکس کم کړای دی نو ته انټرست کم کړای نه تاسو یو پروفټ دی دین اوس موږ څه کو انټرست کم کوو ډیپریسیشن ډیپریسیشن موږ کم کوو او ټاکس کم کوو ګوره انټرست ایکسپنس موږ 100 روپے شوې لزر وې صحیح شو لزر په نور ته کوم دا چې کم کړی سره 100 روپے پاتې شوې دا دې ته وږي ارننګ بیفور ټاکس یعنی دا ګټه چې دین موږ ټاکس کم کړنه نه تاسو ته خوش وې بیا ټاکس ته کم کړل 100 روپے 150 روپے پاتې شو 150 روپے ته ټولګي نیټ انکم دسم کولیج باندې ځای کم کی دا سالي لزر یو ځای واخلې لزر بیا واخلې د ټولې کی انټرست ایکسپنس او ټولې کی ټاکس ایکسپنس دوه جام شل زره چې 15000 کم کې خو بیا 150 پاتې شو یو شی خوش وې مطلب دا د دې دات ای بی ٹی باندې خوش ای بی ٹی مطلب ارننګ بیفور ټاکس او ای بی آی ٹی مطلب ارننګ بیفور انټرست اند ټاکس خوش خبر دا به خیر ساتو مصری کی به وای مصری کی یو مضمون دی دا کی به ټول د ترازی د خیر ساتو صحیح شو دا مثلا دا اته ولا کتا یو مثال چې ما درته کړم تبلیغ مې خو دا مثال دی کارو دا څو ګره کمپنۍ دا دون یو لږ روپې دي چې دی آیت کړه دی کم کړه دی سیلز ریونیو کړی دی او پرشن زړه باندې سامان اوس دی اتیا زړه ته ګټه پاتې شو او په دې ګټه کې دونه مصارفات یې کړی دي او دوی دونه ټاکس ورکړه دی دونه انټرست ورکړه دی او نیټ انکم ته 30 روپۍ پاتې شي دا تخپل فکر کوي بزنس تر باندې یو کاروبار دی بلکې لیکلي نمبر اف شیرز اور سټانډینګ خپل کاروبار کې څو نفر شریکو شیر څو دی پکې ډېر زر نفر شیر څو دی فرض مثال خبر پوښ دا غړي غړي کمپنۍ نه دي دا شیر څو دي خاصه شریکان ځان دا شیر چې دا ما یو اشه چې کوم دي دا واخه په کوم چې چې کوم چې باندې کوم یا او د هغه بعد د کفاش کا پیسې اخستلې او پر هغه ته کوم دي څنګه اصل په دني شي په اصل شي هغه جدا یې سره خو شو دا شي زه د دې شریکان دا بزنس دی دا مې یو چې نه او دې کې ته غواړې چې مطلب دا ته معلومي مخکې نه دغه تاسو څو ډیر شریکان دي 500 شریکان دي او دغه تمه دا معلومه و چې دا یو کس څو روپے ګټه رسیږي موږ خو 10 روپے ګټه وکړه کنه یو کس څو روپے رسیږي څو شیر سي موږ سره 10 غني دي کنه نو هغه 10 شو په 10 تقسیم کې څو رسیږي یو رسیږي کنه رسیږي او لیکلي دي ارننګز پر شیرز یو شیرز دا یو روپے دا ګټه رسیږي پوښ وی کچې د دوه نفرې د دې شوا په دې سره وخت تاسو موږ وکړه یو نفر ته 500 روپۍ ګټه ورسېدل دا خېستا او ساده او ټول نه منظم مثال بوله او ټول نو مخکې سیلز کې لګي انکم سټیټمنت
صحیح شو د سلس نمونګه کاست اف ګډ سولډ یا سی او جی اس نمو چې موږ ته لاس عادت او کی ګراس پروفیت قیمت مفاد خام دا نه روس نمونګه خپل اپریټینګ ایکسپنس نمو اپریټینګ ایکسپنس کې موږ سره جنرال ایکسپنس راځي ایڈمنستریشن ایکسپنس راځي سیلینګ ایکسپنس راځي چې شي چې موږ ته لاس راځي هغه ته ویل کی ارننګز بیفور انټرست اند ټیکس صحیح شو په اپریټینګ ایکسپنس کې موږ د ډیپریسیشن انکم هم صحیح ده هغه خبره خلاص شو دین به موږ تم اپ ټیکس کمو اپ انټرست کمو دا غواړم چې کم پرې تل کې نیټ پروفیټ خبر خلاص دګ شو اسان دی به یې به د شیر هولډر افرین شیر سره پر څو نفر دي لسته نفر ګټ وخت پلس نفر تقسیم کړه نفر ته شیر سي اپ تل کې ارنس پر شیرز دا په مسئله کې په دغه شی باندې نه زیات نشته ورته خبر کوشي نو دا نه پدې دا یو بل مثال وګور ټول نمبر شیل کلی دی دوزر دا دوزر لست پارا دی سفر دوزر لست ریوینیو دا سیلز دی موسرا اگر من کاسٹ آف گرسول کم ہو دسول کی گراس مارجن ہو کی یا گراس پرافیٹ ہو کی کوش ہوئی سلویت سر ہو پی دوزر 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 پی دن اپورٹنگ ایکسپینس کم ہو گو رسلنگ ایکسپینس رازی جنرل ایکسپینس رازی ایڈمنسٹریشن ایکسپینس گو رہی صحیح ہے کم ہو دا ٹول دی کم ہو ہم دسے ڈپریسیشن چھو پی کی ریسرچ ان ڈیولپمنٹ ایکسپینس چھو پی کی دا ٹول سلیر زر کوش ہوئی سلویر سر سلیر زر کم کی صحبت کی دو تر کی ہاں وہ کہ سلیر زر نہ دے دا تقریبا 100 روپے کی لیٹر کم کڑی سلیر زر نو چل پاتی شی دو تر کی اپریٹنگ انکم دی اپریٹنگ انکم نہ منگا انٹرسٹ کم اور ٹیکس کم انٹرسٹ ان چکم 100 روپے انٹرسٹ کم دے وہی زر اتا سب اپ انجا گئے بعد دو تر کی ارننگز بیفور ٹیکس ان ٹیکس ان کم کڑے نہ دے مخ ٹیکس نہ دے بیا ٹیکس تے کم کو ٹیکس دو نہ کدا نہ سر یوز بندو سپیشل دا چې کوم کو دیر نه زرو وو سو بي دي سوري پاتې ټول کې نه ټول کوم پوښوې دا یو بل مثال و ټوټل سیلز زموږ تر هغه دی ریوینیو څو دی یو لږ وي دا نو چې دی کاسټ اف ګډ سولډ کوم سو بي پاتې یو سره زرو 500 ویش دا په فیس دي خو دلته او دین اپریټینګ ایکسپنس کوم مونږه دا ټول جو مشي دون ایکسپنس او ټوټل اپریټینګ ایکسپنس دا چې دینه کم کی دیر نه زرو 200 روپے اچھی دیار کا 200 روپے انٹرسٹ سے کم کی 2000 روپے سو پتہ کی 300 روپے 300 روپے نہ چاہیے اس رو 300 روپے کم کی دا ٹیکس ہے نیٹ انکم تو پتہ کی 300 روپے یعنی مطلب 300.10% منتا گھٹا پتا شے یعنی پوش خبر والے دا استاد ننور سے درس دے پر مثال دے اور اول سیلز دی بھی اگر نہ کاسٹ آف گڈ سولڈ کبھی چیک اپ لکھو منتصف بات کی گراس پروفٹ بی اپریٹنگ ایکسپنس تو ول جمع کو ول تبر تو ایکسپنس دا دے کم ہو تو کی اپریٹنگ انکم اگر نہ رس تے من نن اپریٹنگ یا ادر ایکسپنس کم ہو لگا انٹرسٹ شو بگے ٹیکس شو بگے دا تو ول شان چیک اپ کی مو سر چھ پات کی ار تو کی نیٹ انکم پوش وے صحیح شو دا استاد نمبر 10